السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر منو إذا بندو مسلمانو خويندو هرچيري وسي سوكالا وسي نن يو زلبيا كوندا مورني اوزما يتيم يتيم رونا كم چي پرمنگو پتاسو حق لري بلکي پټولو مسلمانانو سودا في دي كور تر عالم دازما ما هم مردا چخپلو بچانو تا په بازار کې د چرګانو کلمی به راوړل او په خونه به خصو کی موږ تاسو مسلمانان صدقه زکات هغه هم کو ورکو ملنډ پیوو د دې پر موږ تاسو حق دی خو یو خبره یاد ساتي سرمایدارو او اشتمنو او پیسدارو خلکو ته وایم په دې سرمایه او په دې پیسو باندې موږ لیږو راځي په دې دنیا باندې د الله تعالی سره معاملې وکړي څنګه چې داسې ډېری کونډې میندې او یتیم بچیان چې په هېواد کې ګورو راځئ د دې سره مرسته او کومک وکړو د مور ویډیو به تاسو لیدلې وي چې خپلو بچیانو ته څه راوړلل او څه یې پرې خوړلل د کور سرپرست نه لري واړه واړه یتیم بچیان مشر زوی چې معذوره دی چې ویلې د سیکل ډېر غټ ارمانجري ویلچیر دا وشلو دا بیچاره معذوره دی خپې کار نه کوي لاسې کار نه کوي دا الله تعالی کوی شو چې جوړې پیدا کړې وي او خپلې کورنۍ ته حلال نفقه به یې راوړلې خو دا موږ تاسو په یو امتحان کې واچولو بچی په دې حال او واړه ورونه یې په هغې حال او مورې یو دروازه ټک ټک بل دروازه ټک ټک زما یتیمو بچیانو ته خیر غواړم موږ تاسو که خیر ورکو هغه هم پی رشخن وهو زما دې په الله تعالی یقین وي چې هره مور هره خور ګورم د خپل فامیل په نظر ورته ګورم مورې ژوند زندگی څنګه تیریږي اوس اوس خلک ښه شوی چې دا تا لږ راسره کومک وکړو او نور خو مخکې موږ باندې ډېره سخته وه او اوس هم دا ډېره راباندې سخته ده خو کله کله لکه کومه پوکه هغې سره مې که زه په دې دنیا نه وم بیا به څه کې مورې بیا هم خدای شته ونه خو خدای چې ته یې ته موږ ته خدای پاک آفرین مورې آفرین مور مې داسې مور ده چا ته لاس نه اوږدوي بیا مې هم خدای شته چې ته خدای موږ ته واسطه پیدا کړه ما ډېر لوی مهربانه ده چا اوس موږ یو دغه د پوهي احتیاج چې که خدای وکړي او څوک پیدا شي موږ ته یو ګور دو بس بیخي اوبه نه لرو لوی ورې ځای نه ده ماشومان ځي او بوشکو کې راوړي خدای څوک مهربانه کې زما مور وی د اوبو مشکل لرو د اوبو صدقه به تاسو ته معلومه وي چې بهترینه صدقه ده دا که هر هغه مور هر هغه خور هر هغه ورور دا صدقه په غاړه واخلي صدقه جاریه ده زه په غږ کوم په هېوادوالو راځئ له دې مور سره مرسته او کومک وکړئ صدقه جاریه کړي دغه سودا چې تاسو ته به ښکاري میاش په میاش راځو دغه سودا راوړو خلاصیږي د دې د حل لاره څه ده تاسو ته وایم هېوادوالو چې د دې نه زه خلاص شم چې نور په خپله دی ځان ته کار وکړي مور دوکانداري نشي کولی ریکشا نشي چلولی څه وکړو شی ورته وکړو تاسو یې ووایي خو نن مې بله آیډیا جنګولی او نظر مې اخیستی چې دې دپاره یوه دانه غوا چې هغې د لارې مستې وکړي شوده وکړي پنیر وکړي او خرڅې کړي دا مې ورته عادیه کړه او دا مې ورته راواخیستله د دې پر موږ حق و د دې پر موږ حق و چې دا غوا ورته راوړو او دغه مور دې نه حلاله نفقه خپلو بچیانو ته واخلي دا استاد ستړی مش خیر اوسې ژوندی اوسې ژوند ژوند دا زراعتي غوا ده د استاد نه واخیستله استاد راکړه وال خو نه کوي نه نه وال نه کوي لاست دی د ورځې شو شو دی او ور ورځ یو من شو ده نیم من سال او نیم من ماخام اند وخت یو من او یو من اند یو ورځ یو ورځ
وال خو نکي نه نه وال نکي په شودو نه هیڅ مشکل نشته مور دا اوسه مشکل نشته دا مې د ستر غره مورې ها ځکه دغه غوا باندې ته د دې د لارې خپل بچیانو ته حلاله نفقه تا غوا استاد نو وخت درې ورځې پورې وساته وخت یو ورځ کې یو من شوده کوي کدینه پنیرو کې خرڅ کې دینه شوده خرڅ کې د دینه ماسته خرڅ کې دا واستاز د بچیانو لپاره حلاله نفقه شي غیا خوشته شو خو پټو کې کنه مخکې غوا ساتلې خواه وی خوز نشت نشتا واخد واخو با انشانا خس آتی که واخ هستا دقا ستا واشو موری دقا تا بیر تاو تانم زیتر آقی پوری پیسی نوار کوم خواه بی خواه والا تا وی ویلی تر دری ورز پوری دو رز یو من شوده که دری ورز پوری وستا تا واخ استا واچی در ایدلا شوده سیو دستا شوا زبا پیسی وستا سا ورکو چی شوده سی نو ما تی پزی مواری را کردی نو بیت به راک بی بسوتا صحیح ده موری دا ستا غواشو صحیح ده موری او موری او ماشاءالله ما تخکاری صحیح اصیل غوارا تخکاری زراطی ده او او وسم هم ننگا شوی ده بچه تینا خرس کرده ده داز ما خواه خرس تام خواه خشوا قدرمون هیوادوالو ده دی مور موری تا چه هر وقتی مونز عبادت کولو دا دعا ما تا مکا وکر داز ما خواهن دی ورون مسافر دی دوستان از ما کوم مینوال دی چې په چا باندې ګرانی مزه هغه جوړ ته دعا کوا د افغانستان ملت ته دعا کوا قرضارانو ته دعا کوا مریضانو ته دعا کوا هغه نفر ته دعا کوا چې بچی په خارج کې دی الله دې ورته بچی نیک صالح کړي الله دې ورته نیک صالح کړي چې الله دې زړه ارمانونه ورته پوره کړي شریف خدای دې ټول ارڅ پوره کړي ټول ته دعا کوم هر وخت ته پتا ته ډیر ډیر کوم چې تنه وینم هغه چې پیژنه خدای وو کې موږ ته ودانه بور دمو به سیدا خلګ ډیر وخت ها د بور به ها د بور غږ ما بیا هم کړي بیم کوم سید موري قدرمنه هیوادوالو دا و د کار زمينه برابرول زما مورجان ته او بیا هم غږ کوم ته د مور د پاره یو دانه صحیح بور یا صحیح بمبا څوک وړي صحیح بمبا یا صحیح بور وهي نو راځي دا تا فاونډیشن سره پاړی کې کښې د دې کونډې مور د پاره دا و د نن ورځې خبرونه د دې کور د پاره د کار زمينه برابرول تر بلې خبرونه ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم خو وخت